چوکې کیو مونږ سره زمون ګران مشر علي اکبر صاحب ایسیچو د دې ځای هغه مونږ سره موجود دی دی چې پرون او تیر ورځو کې کامیابی دی ته میلاو شوي دی د جرایم پیشه خلکو د بدو خلکو د کم چې د آیس ملګري دی د آیس کاروبار کوي او د آیس په دغه لعنت کې اخته دي او زمونږ دا نوی کل زمونږ دا نوی ناخبره خلک دی د دوی ژوندونه تباه کوي د دوی نسلونه تباه کوي ایسیچو صاحب سره زما دې نه مخکې هم یو ملاقات شوی او زه د دوی دغه یو څو خبرو نه ډېر زیات متاثره شوم ځکه دلته رالم او ما وی چې د دوی هغه نیکې ارادې هغه خبرې تاسو وړاندې کړو زه ستاسو ډېر ټایم نه لم ایسیچو صاحب سره خبرې کوو مونږ سره اوسئ السلام علیکم وعلیکم السلام اول خو ستاسو جی ډېره مننه چې تاسو مونږ ته ټایم راکړو ډېره مننه جی تاسو ډېره مهرباني تاسو په دومره رالې مونږ ټایم راکړو ډېره ډېره مهرباني ایسیچو صاحب اول خو راته تاسو چې کوم د کامیابۍ نه تاسو ته میلاو شوي اول خو راته دې باره کې لږ تفصیل ووایئ بسم الله الرحمن الرحیم رور د ټولو نه اول خو مونږه د میډیا ډېره شکریا ادا کوو چې راشو زمونږ دغه د عوامو ته وښیي په مونږ باندې تنقید هر سړی کوي خو زمونږ کارکردګي څوک نه ښیي زمونږ د مشرانو زمونږ د ډی پی او صاحب زمونږ د ایس ډی پی او صاحب یو کمپین شروع دی خاص کر زمونږ ډی پی او صاحب مونږ ته دا هدایات دي چې بای په علاقه کې هر قسم جرائم پیشه عناصر چې دي چا هر څومره دي هر څه شی چې دي خو چې هغه سر اوچت نه کړي نه را میدان ته چرته آیس چې کوم دي آیس یو ناسور دی چې د معاشرې دپاره انتہائی خطرناک دی زمونږ نوې نسل تباه کوي د دې دپاره مونږ یو کمپین شروع دی چې موجوده وخت کې چالو دی په هغې کې مونږ لګیا یو زمونږ مشران هم راسره دي پرون مونږ سره خپل زمونږ ډی سی پی صاحب راغلی دی د هغه په نگرانۍ کې مونږ چاپې والی دي خو کار کر تقریبا کم از کم پرون مونږ دا کسان تاسو ته مونږ هم خول میډیا ته وطلس کسان مونږ نیولی دي هم په دې دغه باندې نیولی دي چې را چا سره آیس دي چا سره چرس دي چا سره څه دي چا سره څه دي دا دغه ستاسو مخامخ پراته دي آیس یو ناسور راغلی دی چې روړ د لږو مثلا بېروزګاري ده خلک لږ روړي دا وته 100 روپۍ روړي دا نه وته 100 روپۍ جوړي کی اسانه ګټه ده هر څه ډېر په اسانه باندې کوي د دې وجه نه مونږ پرون کاروای کړی دا کافی کاروایم کړی دا کسانو پکې نیولی دي دا سامان ستاسو مخې ته پروت دی دویمه خبره دا ده چې با پرون چې مونږ کومه کاروای کړی دا نو هغه مین دغه چې و نو هغه جرایم پیشه پیوز چې کوم دي مونږ سره مطلوب پیوز چې کوم دي پای کې خاص کر مونږ سره بازآمد دومي او پیو دی چا دا ډېر وخت نه مونږ ته مطلوب دی په بلا مقدمو کې پولیس سره مقابلې کړې دي پرون پې مونږ د خپل ڈی سی پی صاحب ایاز محمود خان په رهنمایۍ کې د هغې په سرپرستۍ کې مونږ پرون په دې کاروای کړی ده چې پای کې مونږ د هغه رور د هغه ترزوی د هغه چې څومره خلکو هغې کې درې پیوګان نور هم مونږ ارېسټ کړي دي تاسو ته میډیا ته پیش کړو هم خو تاسو وکتل په خپله پکې هم دا یو کلاشنکوف درې جاجرې دوه درې تما چې دا هم پکې برآمد کړي دا خلکو نه بل طرف ته چې کوم آیس پروشانو یا چرس پروشان یا کوم منشیات والو هغه هم باقی ارېسټ کړي دي سم پرون دا کورټ ته پیش کړي دي باقاعده اوس چې کوم پراته دي دا اوس ان شاء الله لسل میټه کې جمعرات دا اوس به دا هم پیش کړو او ان شاء الله دا کمپین با تر هغه پورې جاری تر کې پورې دې خلکو له موږ سرکو بینی کړي ته دې خلکو چې دا پرس کدا داسې لګ اکټیو پاتې شو نو دا معاشره بډې نظر تبا برباد شي بھائی موږ دې خلکو ته دا خواس کو موږ دې دا ریکوست کو چې وروړه دلته کې زمونږ کور نشته زمونږ ور نشته زمونږ در نشته دا ستاسو علاقه دا ستاسو کور دی دا تڼه ستاسو دي زه نن دلته یم سبا بنیم زما یا میاشت یا دوه ده یا درې دي خو به حیثیت پولیس افسر دا زما ډیوټي ده چې یاره د علاقې نه جرایم ختمول دا زما فرض دي دا به زه کوم په دې مال ګورنمنټ تنخواه راکوي دا خلک ټیکس ورکوي دا هغې نه موږ ته تنخواه میلاویږي په علاقه کې هم نومان د علاقه کې جرایم پیشه خلکو نه دا علاقه صفا کول دا زموږ ډیوټي ده خو دا بغیر د عوامو نه ور بغیر هیڅ هم نه کیږي دا به علي مونږ کامیابیږو چې دا عوام راپاسي او مونږ سره شانه بشانه ودرېږي مونږ ته انفارمیشن وکړي مونږ سره په مونږ بروسه وکړي بھائی مونږ هم د ستاسو نه یو مونږ هم د دې معاشرې نه یو مونږ د بار نه یو راغلی عوام زمونږ نه دي مونږ د عوام نه یو که دا عوام مونږ سره لږ کوآپریشن وکړي لږ تعاون وکړي نو امید دی بل زمونږ د مشرانو غټه خبره دا دی وکړي چې بھائی تاسو دا مشران انګیج کې کومې دښمنۍ دي کومې دغه دي چې دا روغو ته لړی شي او دا دښمنۍ په دوستۍ بدلی شي نو مونږ ستاسو په وساتت باندې ستاسو په دې چینل په ذریعه باندې د مشرانو ته درخواست کوو سوال کوو چې بھائی تاسو را مخکې شئ زمونږ طرف نه چې کم قسم تاسو ته سہولت پکاري تعاون پکاري مونږ به در سره ملګري یو کمی دشمنی یا دل بدی یا خرابتی په علاقه کې موجود دي بای تاسو راشه د دوه کور دي زنګ پیغمبر علیه السلام وی چیرې
د دوه رونو ماسک کې جګړه مسلمان تاسو پکې سولہ وکړه سولہ به تر د خیر دی پکې بشک نو به تاسو را مخامخ شه مونږ به سره امداد وکړو دا کورونه چې کوم په دشمنی دی دا په دوستۍ بدل شي په شوې بل دا قسم خلک دا کوم چې آیس خرسي یا چرس خرسي یا دا خرسي چې دې مونږه مکمل سرکوبي وکړو سی چو صاحب دا راته ووایه چې ستاسو دلته د راتګ څونه ټایم وشو او دلته غټې مسلې یعنی غټ جرایم کم دي زما او تقریبا دلته دوه میاشتې وشوې شکر الحمدلله مصري بانډې خلک ډېر پښتانه خلک دي دلته کې داسې غټې شو دلته د ټول نه غټې شو کومه ده ذاتي دشمنی جی ذاتي پرسن دشمنی دي او خامخا ملک د پښتو دي وی موږ هم منو موږ هم د علاقې خلک یو دویم مسله دلته دا زمکو دا جی بھائی یو د یو زمکا قبضه کړی بل د بل زمکا قبضه کړی دا آی کی موږ ته قانوني پیچیدګی دی قانوني پیچیدګی موږ ته داسې دی چې هغه کی موږ ډایرکټ انټرفیر سکولی نشو ادې خو پکې موږ سره عدالتونه هم انوالی هغه پکې سوال مقدمی موږ پکې راتلی نشو دا غنه موږ ته پریشانې جوړی شي جی بہرحال بیا موږ تر افسرانو ہدایت دادی د مشرانو چې بھائی تاسو دې کې یو کمیټې جوړې کې د کلی په سطح باندې د تاڼو په سطح باندې د خلک روغ غواړي د جرګو دغه والا دا د مشرانو ته کینوي چې دا مشران اول دی لروغیو کی کس لگ معمولی خوا دی خواهی امونگ ورد پختو که لڑا جور تراک آگی ٹھیک دی جی کس کمی زیادی ویچا ویلی پورا کی و دا کورن روخ پاتی شی دویم دلتا با مصری بانڈا که خاص کر زب اداو ویما چه پچند میں پرسن خلق روخ خلق دی زمیدار خلق دی عزتدار پختانا خلق دی ولی بارا دیر کم خلق را گلے دی چار پنج پرسن خلق دا سی دی چه اغی زمنگا او دی خلقو خوبون آرام کری دی نو بای منگا دی پچند میں پرسن خلقو دا وی چه ارو را اگا پینز پرسن دی منگ پچند میں یو اگر 15% راضی ہو پچند میلا خوب آرام بولے بولے چاہ منگ منگ اتفاق نہ کو جی ہر سڑے دا ہوئی چہرہ بھائی ماں ویلی نہیں دی اور زما نم نے راؤٹ شو عزت استا ساس پہ چینل میں دا بے ساتھ سر خبر ابر دیکھ لگو تا یقین دہانی ور کو ضرور ان شاء اللہ ساسو نم بس اعراض کی ساسو بس دا غنب پاش کی گی بیام بے شک ادا سے پورا منگ تو میں اطلاقان دا سرائی جاگا پرسن بنیاد بنی ہو سلو کی سر یو کس بل سره نه لګي نو هغه سو وي یاره جی پلان کې چرس خرسي پلان کې خدا ضروري نه چې دغه اطلاع دې کنفرم وي بالکل هغه اطلاع زه 15 ځای چاڼوم جی جی زه تصدیق لا بوزم چې هغه اطلاع ټیک ونه ځکار راوي کوم ٹھیک ده ٹھیک شو جی اسې جو سردار ته وای چې استاسو دلته درا تک دو میاشتې شوې دي په دې دو میاشتو کې تاسو ته تاسو سې ډیوټي کړې تاسو ته سې کامیابی ملاو شوې د هغه باره کې لګمون ته وای په د تیرو دو میاشتو کې خو مونږه مختلف سرچ اپریشن هم کړی دي په علاقه کې چې پای کې اور آل د پی او سی کم دي کم چې مونږ ورته مجرم اشتہاران وایو مجرم اشتہاری وایو 30 کسان مونږه اریسټ کړی دي جی چرس مونږه د دې منشیات پروشه 10 کیلو ریکور کړی دي پای کې تقریبا 15-16 مقدمه مونږ رجسٹر کړی دي کسان اریسټ دي جیل ته تللی دي درې کلاشن کاپي مونږ ریکور کړی دي پستول مونږه برامد کړی د مختلفو کسانو 23 بغیر لیسنس جی کارتوس مونږ برامد کړی دي 210 آیس مونږ برامد کړی دي 108 د آیسو تقریبا مونږه 7-8 مقدمه رجسٹر کړی دي او 7-8 کسان نیولې شوې دي سو دوه کسان دا اوس مونږ تاسو ته دا کړه دلته مونږ سره دي بقایتلی جیلونو کې جیلونو کې پراته دي دا تاسو کو جی چې په دې علاقه کې د 13 کال یو نیم راسې دلته ډیر زیاتې شو کې او ډاکی کېږي دکانونه وهل کېږي کورونه وهل کېږي په دغه کې وسه پورې د علاقې خلک خفم دي تاسو نه ګیلم کوي دا غي وجه څه ده چې دغه خلک تاسو او تاسو لاس غي ته نه ورسي دا څه خو هیڅ خبر نشته چې یاره ګنزنګ بورته لاس ته رسي شکر الحمدلله په دې کې مونږه اخ کافی کاروای کړیم دي اوس هم په تاړه کې مونږ سره یو 14-15 موټر سایکل ولړ دي چې موږ دغه خلکو نه ریکور شوي دي جی باقي نیولې شوي دي عدالتونو ته تللی دي بقایا عدالت اوس ریلیز کړی دي نو اد عدالت په رحم کرم باندې دا زما خو قانوني کار دادې سړی نیول عدالت ته پیش کول بیا عدالت مزید یا غل ضمانت ورکی یا سزا جزا ورکی ٹھیک ده بل زمونږه خامخ په دې قانون کې مسله کې موږ د قانوني پیچیدګی هم داسې شته لکه احمد علی بھائی مثلا جو اغلا د شپې وشو ډایرکټ سوک داویداری نه کوي بالکل انون داویداری وشي په انون داویداری کې مثلا موږ کسانو نیسو یو دوه درې پنځه هغه نه ریکوري موشي دغه موشي اوس چې شمدید خو وینه پاږي کې بالکل مودې سره اکثر اروغ وکي اغه له جرګه بوزي مګ د پښتو جرګه لړ شو نه اروغ کوي جی چې کله اروغ وکي په دوه مرزارې هاشي جی چاره هاشي ال تداغ ستر ګلاس لري شاو دي کې خور سماته ملو نه شو بالکل نو اغه چې دنه د سلو غلا کړې سبا د زرو کوي یوا تر کې پوښتنه د موټر سایکل خبره ده نو موټر سایکل اول مونږه ټول یو ډیر لا پروا موټر سایکل برور راولي په بازار کې به ودري طالب نه چاته پاواله نه دی بلل شخ پلکار پسې دغه کولو پروتي او هغه یو آسان دغلا شي دی بل به راشي
چابی او پتو کی یا چابی اکثر کولو پروتی ایک ایک پیویزی پا مخا بالکل وس هغه کوم مونږ نیولې دي ما سره اوس په تړاک تقریبا 14 15 موټر سایکل ولاړې دي جی ٹھیک ده جی جی بیا دا ځکه خلک شته چې هغه ته دا خپته وي چیرې غنه زما د اغلا شوې ده جی د دې وجه بیا ډایرکټ دا وداري نه کی پاسړې باندې وی ما ته ذاتی دښمنی جوړې د کلی خبره ده نو دغه خبره سدي چې اځم مخ ته رکاوټ دی د خلکو کمزورې جی چې هغه وی یاره زمانه مثلا د لسو یا شل روپو غلا شي ولې په دې ډایرکټ دا وداري وکم جی کوم سبا ما ته دښمنی جوړېږي بالکل نور ان شاء الله دا څه خبر نشته زمون غشتونم برابر دی نفری مون سره خبر برابر دا هتو امکان کوشش مزنګ دا زنګ مشران او زمونګه چر علاقه کې امن وی ولې چې په علاقه کې امن وی نو مونږ ته بسکون وی بالکل مالک گورنمنت ترخاره کې په مالا دومره تاوان کیږي زما په محکمه کیږي نو داخله ټیکس ور کوي ما ته دا ترخه بلويږي زه د دې خلکو نه مونږ د دې خادمان یو د دې غلامان یو زه ولې مالک ترخاره کې عوام را کوي نو په کاري ځدی بدله کې عوام ملم حکم کړه بالکل بلا تاسو په ساتت باندې زه په دا کې د خلکو ته سوال کوم درخواست کوم چې بای تاسو مهرباني وکړئ دا کوم ایریل فایرنګ چې کیږي خاص کر په ودونو کې دلدلک جاهلیت زیات دی بیک وډ علاقه ده دی برور په وای فایرنګ شروع کی هغه فایرنګ چې زی بار په زنانه یو ماشوم یو کودا بیګونا په کور کې لګي موږ د فارم دا یو نقصان دی د علاقې د فارم یو نقصان دی نو موږ دې ته سوال کوو درخواست کوو د مشرانو ته درخواست کوو چې بای داخله کې نه وي په دې باندې د دې څه فائدې نشته چې فائدہ نشته نقصانات ډېر دن ولې کوي موږ ته پریشانی جوړوي علاقې تم جوړوي قدرمند د ای سی چو صاحب خبرې تاسو ورولې د سره مونږه مختلف خبرې هغه ډیسکس کې کم چې زمونږ د علاقې د خلکو پزړه کې یو سوال او هغه مونږه د دې وړاندې کې خو دو د ای سی چو صاحب دا خبره بالکل پزیدا چې ملزم هغه ولې رهای شي او هغه بیا هغه ته سزا ولې ملاونی شي او عادت جرایم ولې سیوا کیږي دې کې یو غټه وجه هم دغه ده چې مونږ خلک چې کوم دی هغه د شهادت نم یریږو د دغه سیز نم یریږو چې یاره اسینا سبا ماته په دې لکشي باندې بیا غټه دښمنی جوړ شي د دغه سیز نم مونږ یریږو ملزم اونی وی شي او هغه د چانه پټ نه دا چې د کی پی کی پولیس د 13 سو کال راسي هغه ډیر زیات اکټیو شوی دی که تاسو وګورئ د قتل ملزمان چې دی هغه په یو سو غنټو کې گرفتار شي که دغه سی د ماشوم سره د زیاتې ملزمان دی نو هغه بالکل گرفتار شي خو خبره کم زینب روانه شي خبره د بره روانه شي کله چې هغه عدالت ته لاړ شي عدالت نه ولې روانيږي هلته دا خبره چې یا خو په هغه باندې شهادت ني یا هغه خلک چې دی هغه بار بار د دغه کورواله سره چا سره چې ظلم شوی چا سره زیاتی شوی هغه سره جرګو کی او هغه خپل په پیسو باندې یا په یو سبل سره باندې هغه خپل روغه او کی نو هغه د عدالت نه هم رها شي نو کچری مونږه او تاسو غواړو چې په دې علاقه کې د جرایم ختم شي نو دې لپاره به دې سره مونږه مودریګو یوازې د دې باندې هم دا نه کیږي تر څو چې مونږ دې سره نه ولاړ نو دا جرایم به نه ختميږي په دغه یو څو خبرو باندې تاسو نه اجازه غواړم د الله په امان.